Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to third lecture of this series. In this lecture, in previous lectures, we have studied so far the introduction to biology, major divisions of biology. Then we have studied different branches of biology, then linkage of biology with other fields. Today we will study careers in biology. Chikala yokas biology study kida arena ba kada kam kam fields tatle shi kam kam fields kala job kole shi aba ba ki professional life de role shi kal che okas po biology ki graduate shi ya po zoology ki ya po animal science ki ya po agriculture ki kal che graduation ki dare na ba ya ho de medicines and surgery tatle shi che al ta ki medicines khar ko ilaaj ko treatment ko tarshan surgery ko مختلف ان مختلف ریپیرنگ کول د باڈی فار ایگزامپل س ارګن خراب شوه د علاقه کټ کول یا د اغي ریپیر کول نو اغي ته یا ای بی بی اس کوزي یا به ام بی جوړیږي یا بی ڈی اس او یا به ڈی وی ای په دې کې به انیمالز پلس هیومنز درشن یا خدای تل شي فیش لیست د بل یو میجر کریر د بیولوژي کې چې هلته کې پروډکشن د فیش درشن دې د فیش سپلای او د اغه د بار نیوټریشن ډیولاپ کول یا نیوټریشن اغه له ور کول دا ټول په فیش ډیسکریزي د شانت جینټکس اف د فیش ټو کول د شانت ډیزیز اف د فیش ټو کول د ټول ټو کول مختلف په یو کریر کې هغه مخ په دې ګوت تل شي د شانت اګریکلچر ته راتل شي کفرس کا د اګریکلچر د شانت الټا دی کراپس او د شانت لایف سٹاک فارمینګ بلې کوي د شانت په د فود انډستری کې د کار کول شي د فود ډیولاپمنت او په فود کې مختلف قسم چینجز راوستل دا موږ په دې کوی چې دین علاوه انیمال ساينس ته د دې شي په انیمال ساينس کې د بریډینګ او ریزینګ او کینډ اف لایف سٹاک د شان د ویټرنری هاسپټلز کې کار کول شي ایز پروفیشنل ټیچر هم د کار کول شي په انیمال ساينس کې مختلف یونیورسيټیز کې کالجز کې د شان د هارټیکلچر ته لشي که فرض کده هارټیکلچر ته لاړ شي د فروټ او ویجیټیبل پروډکشن وکړي د شان د نرسریز مینټین کول دا وی ډیولپ کول د شان د ګارډنز مینټیننس اند ډیولپمنټ اوزرشن دی پیسٹ مینجمنٹ کول دا ګور پدی کول شي شپږم نمبر میجر کیریئر ان بیولوجی نو هغه فورېسټری ده یعنی فارست ورک کول بیا فارست سستینیبلی د مختلف قسمه پرپز د پاره استعمال ولګو فار ایگزامپل واخې ټیمبر شو پای کې فیوز شو د سیزن د پاره د شان دی وایلډ لایف د پاره هابیټیټ مینټین کول او د شان دی ریکریشن د پاره پارکس وغیرہ د پاره مو کې دي بل چې د میجر کریئر دی هغه د فارمینګ په فارمینګ کې پولټری پلس فروټ پلس ویجیټیبل فارمینګ راځي دا ټول کول د دې سره ایسوسییټ سر جابز دی هغه کول دا فارمینګ کې راځي او اخلي چې کوم دی نو هغه ټیچینګ ته تللی شي یونیورسيټیز کې کالجز کې سکولز کې د ټیچینګ کول شي او پروفیشنل ټایپ ټیچینګ د دې سره دریم لیکچر انډورس ټینک یو او سی یو سون ان شاء الله